له او څه د وزیرستان له څه د بنو له د یو ځای له د بل ځای له راغلي دي. زه د ټولو دوستانو ته خواست کوم چې راځئ تاسو د پیر په ورځ راشئ. د پیر په ورځ یوولس بجې به استاد یقیني د خیره او هغه دم درود به چالو کوي چې کوم زموږ دپاره راغلی دی، د هغه تور کلا زموږ میلمه دی. او ټولو ته بیا هم خواست کوم چې تا وګوره دا کوم کوم ځای له د چترال له د کراچۍ له د یو ځای له بل ځای له راغلي دي، تاسو د پیر په ورځ راشئ. نن ځان مه پازابوئ، سبا هم ځان مه پازابوئ، بل ورځ هم ځان مه پازابوئ، د پیر په ورځ راشئ تاسو. او دا مین ګیټ دی په یات آباد کې، او دلته به ځان رسوئ. ښه هسې به ګرځئ ما مه چاله په لمبر پیسې ورکوئ، او نه څوک لمبر چاله رستو مخکې کولی شي. کوم سړی چې وختي راغو چې هغه لمبر دا به څو ورځې کینی جی؟ دا به اووه ورځې کینی. او دا د دې خو صدر صاحب خلک وایي چې شلو کالو نه بره چې کم دی به نه راځي. دا هم خلکو ته لږ واضح کې یاره. دا مشر وایي چې لږ لوکیشن دا په یاد آباد انډسٹری کې، او په هغه کې ډی ایس پی ټی چې کوم دا د پیپر د هغې پیپکټې بیک سیټ ته دا پروګرام دی. او ماشاء الله ماړه چې په هغه ورځ به دومره خلک یو دومره مخلوقي د زیکولو بني، نو مهرباني وکړئ د پیر په ورځ راشئ. ښه نن وګوره دا کوم ځای له کسان راغلي دي او نور هم را روان دي. بڑا بیر ما شکر اللہ نو دا پیر پورا زان نو رسوگی خواہ پیخور سیٹی لہ اسلام آباد سے ابھی تو اسلام آباد میں ہے بارکو میں ابھی میں نے بارکو سے پتا کیا وہاں پہ نہیں ہے وہ وہاں ہے گل پشان ما شمان راغلی دی ماشاء اللہ گلو ندی گلو ندی اللہ دی صحت مند کی اللہ دی اسم نکی اور آپ کہاں سے آئے ہو یہ اسلام آباد سے راولپنڈی سے تو آپ نے پوچھا نہیں تھا کسی سے کس دن پر بیٹھ رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کوئی کہہ رہے ہیں آ گئے ہیں پہنچ گئے ہیں کوئی کہہ رہے ہیں 14 کو آئیں گے بس 14 کا آئے گا اور 15 کا کام سٹارٹ کرے گا انشاءاللہ دا گل خون ماشوم بل امرا غلی دی دن لدہ خیر رکھا گل پشان دا وڑ را غلی دی اور دا پیر سیب لرا غلی دی اللہ دی خکی اللہ دی سم نکی اور دا شیطان لکی مرا غلی دی اللہ دی خکی زمبارہ بیا را غلی او بار بار دا خبره کوم دا مرګری د چترال له د هر ځای له راغلي دي. د پیر په ورځ تاسو راځئ، د پیر په ورځ به پروګرام سټارټ کیږي. د هغې له مخکې ځان مه پازابوئ. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. دا ویډیو ځان سره شیر کړئ.